په یو صحیح حدیث کې راغلی دی ابو بکر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم په یو دوه قبرونو والا باندې ورغی دي دوه قبرونو والا ته عذابو دا حدیث په مختلفو طریقو باندې راغلی دا روایت چې نو دا د مسند احمد روایت او سند چې د دې حدیث صحیح سند دی محمد رسول الله چې په دوه قبرونو والا باندې راغی قبرونو والا له عذاب ورکړي او زمونږه عقیده دا د مؤمنانو دا کم قبر چې موږ پکې مړ کېدو بس پدې کې عذاب هم شته او پدې کې نعمتونه هم شته اگر کما او تا د دې په تعذيب او په تنعیم باندې نه پیږو دا معجزه د نبی صلی الله علیه وسلم او چې هغه معلومه کړه هغه ته الله خو دلې مخلوق کې انسانانو کې نور خلق دانشي معلومه ولې چې دې قبر کې عذاب دې کې نعمت دې خدای الله نبی ته الله بکله کله د سی واقعات خودل دوانو کسانو له عذاب ورکړي شي په قبر کې د سوجره دا یو کس لا يستنزه من البول دغه به د امتیازو نه ځان نه ساتو د عذاب وجه خدا دابل کس اغره فانه كان يغتاب للمؤمنين دل رب العالمین پر قبر کې چې دا سخت عذاب ورکړي د مؤمنانو غیبت کولو د قبر عذاب د ډیر خطرناک عذاب دی د الله نبی په صحیح حدیث کې راغلی د الله نبی با همیشه د پاره د مانزه په آخر کې رب العالمین ته ویل یا الله ما د قبر د عذاب نه وساته دا دعا به نبی صلی الله علیه وسلم همیشه د پاره کولا ذکر یو حدیث نه د فرضیت معلومیږي چې نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته وی هر وخت دا دعا وایا اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر یا الله ما د قبر د عذاب نه وساته یا الله دا دعا به ولي وتخودلا د قبر عذاب ډیر ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د قبر په شان ته د hebat والا سے د یری والا سے خطرناک زه ما په یو ځای کې د خطرناک نه لیکل قبر چې څومره خطرناک دی خدا خبر یاد اوساته چې په قبر کې د عذاب وجه سره رورا غیبت د مؤمن بدویل د مؤمن پشیشا د مؤمن بدویل دا سما استاد قبر د عذاب کما او تا په جبه باندې یو سلزل رب العالمین ته رسوي الله ما د عذاب قبر نه بچکا او بل تر دې بدی جبه باندې دسی کارونه ما او تا کو چې آغاز قبر د عذاب سبب وي هغه په زما استاد د خلی جبه خبره ته فائدہ نه راکې کله قران آیات ته سوچو رب العالمین هغه انسان ته چې کوم یو انسان د بل مؤمن غیر عیب وای عیب بدی وای الله په قران کې رسوي ویل لكل همزه لمزه الله وای تباشی هغه انسانا چې ته د مؤمن په شیشه بدوي الله فرمایي دا خبر ځنی انسانان د مؤمنانو عیب چې څوک وي په شیشه غیبت چې ولا څوک په شیشه کوي الله په قران کې دی انسان ته وی یتباشی ویل لكل همزه الله فرمایي هر یو څوک که عالم دی که امیر دی که هر یو څوک دی که خزدا او که سړی دی خو چې په شیشه د چا عیب بیانې الله وتوي یتباشی عوام خلک یو خبره کوي وی دا د الله خیرو والے دا خبره یاد ساته چې کوم یو انسان د بل مسلمان بد وی دا د الله خیرو والے او الله خپل نبی ته فرمایي زما نبی چې کله د یو انسان لیدو چې په بل مؤمن پسې خبره کوي الله سوي ولا تطع كل حلاف حماز مشاء بنمیم الله فرمای هغه انسان خبره ما معنا چې قسمونه ډیر کوي هغه انسان حمازین چې په مؤمنانو پسې پشیشا خبره کوي الله وای د دې انسان به یو خبره